نه غړای پټ شو نو غړای چې اورز جی زمون په کلاس کې غړای پټ شو دلک نه غړای پټ شو نو غړای ما پټ کړو نو تا یو حکمت وکړو وی تا وی ټول لکان وی په قطار باندې دیوالونو سره ودرې دیوالونو ته مخ کې سترګې پټې گئی الله سونه اوچت کی استاد مومن دا ترتیب کی وی لاسونه اوچت کی او سترګې پټې کی نه موږ سترګې پټې کړې لاسونه اوچت کړل او وی تا به یو یو کس له په جیب کې لاس وو او یو الک سره چکم دی وی ګړای را ووته وی هغه جی وی زومه خو وی ماته وی تر اوسه پته نه لګېدی ځکه وی چې ستاسو سترګې پټې کړې وي نو ما هم سترګې پټې کړې وي نو الله دې موږ د هغه مقام والا استادان کی او الله دې زموږ شاګردان د هغه مقام والا شاګردان کی چې ګوره غل سړی دغه کې دومره تبدیلی راغلی چې هغه استاد شوی ما وی ستاسو اخلاق او ستاسو عاداتو قتل وی ګوره تاسو زما رسوایی په کلاس کې ونه کړه وی نه ما سترګې پټې ما ته پته لګي چا سره چې کوم دینه ګړای راوتی ده نو داسې استادانو نو د هغې شاګردانو کې به هم پازیټیو چینج راته اوس خو شاګرد استاد سره نیغېږي او استاد هم چې کوم دی د اخلاقي قدرونه چې کوم دی هغه پامال کی نو کنزل وي بد رد وي او مختلف قسم چې کوم دی هغه سزاګانې وي الله دې منګ او تاسو ته صحیح تعلیم او تربیت چې کوم دی هغه نصیب ورسې موږ دا سکولونه هم صحیح تربیعي والا مقامات شي زمنګ دا کالجونه هم د تربی صحیح تربی ورشي نو یو شاګرد وی چې بس ما ستاسو اخلاق وکتل چې پشپیتو الکانو کې ما سره غړای راوته خو تاسو ما پینځه کال تاسو سره په دغه پرایمری سکول کې تیر کړو خو یو لک ته پتل نه کېږي غړای ما پټ کړی دی نو ما وی چې د استادې خو ډېر لوی مهارت دی او ډېر لوی فن دی نو هغه استاد ته وی وی خو ما ته مو نن پته لګی دا چې تا غړای پټ کړو امام ته پته ځکه چې امام سترګې پټې وي نو استاد هم د پردې کار کوو نو استاد خدمت کې مې دا عرض کوو چې دا تعلیم او تربیت دا ډیر یو ډیر باریک رشته ده دا یو باریک شی دی په دې وجه باندې استاد چې دا روحاني پلار دی د شاګرد دپاره دا روحاني پلار دی د شاګرد دپاره او دې بعد د دې شاګرد روح سره تعلق ساتي د ده مادي جسم سره به تعلق نه وي دے با دا اغا روحانی رشتے بنیاد بانی دا اغا روح سر با خبری کئی نو چکل دے دا اغا دا روح دا پارا دا دا کی دن نا پاک دامنی وی دا دا دن نا چکم دن اغا زلو پاک وی دماغ پاکی اخلاق پاک وی نو دا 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 سبق دا با شاگرد تا پا دا سی او چینل مانے منتقل کی گی چی دا اغی مقابلہ اغا چکم دن ایس سوک نشکولے نو پا دی وجہ مانے سازو خدمت کی میں دا عرض کو چی نن دور کی زمنګ او تاسو له یو مضبوط ایمان ضرورت دی الله دې زمنګ مضبوط ایمان چې کوم نه هغه نصیب ورده او الله تعالی دې موږ ته په دین باندې استقامت نصیب ورده دا چې کوم موبایل دی ماشومان سره موبایل لی بالکل وړو کې ماشومی په خړپو سے غم موبایل پیجنی اب بیا فیسبوک دی پکې انټرنیټ دی پکې مختلف قسم نور نور سیزونه دی پکې په دې وجوانی وسړی وای آن لائن ٹیچنگ شروع کیږي دا بالکل اخلاقی بگاڑ دے آن لائن بتس سے کم دے ایکس پلس وائی سنگ دکی ایکس پلس وائی کو استاد با شاگرد لے چکم دے گتی انیس لے قلم بے والی انیس ذکر دی کہ دا قلم بانیم اللہ تعالیٰ ذکر فرمائے دے اللذی علم بالقلم یو قلم آگا دے علماء فرمائی قلم دری کس مونے دے یو قلم آگا دے چی اگے اللہ قلم پخپل قدرت سر پیدا کو او دلی ٹول کائنات تقدیرات پیولی کل قضا و قدر پیولی کل یو قلم هغه دی بل قلم چې کوم دی نو هغه هغه دی چې هغه ملائکو سره موجود دی ملائکې چې کوم دی زما اوستا کتابت کوي زما اوستا چې کوم دی اعمال لکی کم ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید زما اوستا د خلې نه یو لفظ نوزی بلکې کرام الکاتبین چې کوم دی هغه بالکل تیار ریډی ناست دی هغه یې فل فور چې کوم دی صفحه قرطاس سره ودی پرز د قیامت په الله تعالی په دغه په ما او تا باندې چې کوم دی اوم گواکې نو په دی وجه باندې کچر دغه د ملائکو متعلق زما او ستا عقیده صحیح وي نو موږ به ګنا ځای ته ورنل شو ګنا به ونکو د ګنا اراده به ونکو نو دویم قلم وي دغه او دریم قلم دغه دی چې دا ما او تعالی استاد په لاس کې راکی
چې بچی راشه دا قلم دا قلم دی دا دوات دی اوس خو مختلف قسم پنسلی دی او شارپنری دی خو بہرحال هغه واسطہ او ذریعہ دی دپاره د علم ځکه علم او دی صورت کې الله تعالی رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته وحی کړی دا نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم صفت امید پدا سے خطہ کی اللہ تعالی پیدا کو چو ٹول دیر غریض علاقہ دا بالکل جٹو ان پڑھ خلقو خو اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امی پیدا کو نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام رفعت شان و عظمت شان ذکر کی چ ما او تا تخو علم حاصل کی نو دا قلم پر واسطہ بنی حاصل کی چلم اول قلم منگا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو الف با تا سو لکو بیا مفردات و مرکبات یو ذکر کو بیا دغی نفس جملی یو ذکر کو او دا شان چکن دی بیا اخر کی منگا خط و کتابت کو بیا من خپل محفظ ضمیر اگر شاگردان ہوتا یا خلق ہوتا چکم دے اگر بیانو نو دا قلم یو دغه دی بعضی مفسرین فرمائی چی دا قلم و دا کتابت دا خط اللہ تعالی اول حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تخیلو اب بعضی مفسرین فرمائی چی حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام تخیلو چی ادریس علیہ الصلوۃ والسلام دا قلم استعمال کو او نن ماو تام قلم استعمالو نو قلم چی کلا پری خودے شو نو خط خراب شو نو چې خط اکثر باید سړی ما بلز یو د یو کس خط کته هغه پی ایچ ڈی کړی ده خو خط داسې لیکل کې سړی پخپو باندې لکی خو باندې خط نه لکی نو ما ورته وایم تاجو قلم نه استعمال کوي بس د وړوکوالي نه په پرایویټ سکول کې ما او په پرایویټ سکول کې چې کوم دنه هغه ما وي پنسل او بال پین استعمال کړی دی نو خط ډیر مزدار لیکو خو لکه هغه چې کم د خط د پاره کم رسم الخط هغه لیکلو طریقه ده نو هغه طریقه باندې مې نه لیکه او وو به دا یو شم بل شن لیکو د دې غاړه به جوړو نو مې وی نو بس دا پخوانی استادانو ډېر لوی محنت مونږ تاسو سره کړی دی الله تعالی دې غریب الرحمت کی چې کم وفات شوی دی الله تعالی دې قبرونه منور کی او بهر کې افسازو خدمت کې مې دا عرض کوم چې دغه مضبوط ایمان مقابله صرف دغه مضبوط ایمان کول شي او د اولاد تربیت چې کوم دی نو هغه ډېر ضروری دی چې مونږ او تاسو ردی د مفاسدو نه خبر کو چې ګوره بچې دا یو وګو ته کچره راشي بره دی وله نو دې سره چې کوم مفاسد راځي د دې دا مفسدات دي دا چې کوم دی اخلاقی بگاړ دی ځکه ماته یو شاګرد خبره کوله ویره یو استاد بوته تخیل چې پلانکی ویب سایټ وګوره پغه پلانکی ویب سایټ باندې دا پریکټیکل لاغله ما پریکټیکل په لیبراتوري کې پریکټیکل بګې زموږ شاګردان داسې دیر شوی چې پریکټیکل بوته مونږ کوو یو یو سامان بوته مونږ خو چې بای دي ته بیورټ وای دي ته پپټ وای دي ته قیف وای دا پلان کې شری دا ډنګلې شری اول به غا اپریټس او پیجندل دا غي نه پس به دا غي استعمال طریقه به او پیجندا نو که پریکټیکل به وکړو کو نه کو خاصیزونه به او پیجندا اوس په نت کې وا سو کو ته چې دا بیورټ ته نوې هغه خو چې ما غا پریکټیکل آن کو نو غا پریکټیکل سره دومره مفاسد رالل چې بیا زما ذهن چې کوم دی وکار پرې خو ما دغه سيزونه نه ګوري د دې شاته ګوري دا د یورپ چې کوم دی نو اغا زما او ستا په اخلاقی چې کوم دی نو په تواهای کې یو عظیم کردار ادا کو چې زما استا اخلاقی چې کوم دی نو جنازې اوستا د مشر او د کشر تمیز او سرور او خدمتي مشر چې کوم دی بجو اجره کې وبس کلی کشر به اجره کې وبس کلی منګینه به اوبره واړولې نو ول به پټولو مشرانو باندې تقسیم کړي اجره د یو ادب او د تعلیم ځای وو هلکو بس دکو جمعات کې به تعلیم او تربیت کې اوس جمعات ته صرف منګه فرایض ورځو نو په دې وجه باندې الله تعالی زموږ استاد او علم سره شوق پیدا کی او الله تعالی زموږ نوجوانان په دین باندې خاد او باد کی الله تعالی د یهود او د نصارو چې دا کم مغربي الغار زمونږ استاد جیبونو تراغلي زمونږ کورونو تراغلي الله تعالی د مونږ د دې مفاسد نه چکم دغه محفوظ ساتي ور زمونږ اسلاف تیر شوی امام ابو یوسف رحمت الله علیه وی حالت د زن کدن دی ابراهیم ابن جراح رحمه الله دا شاگرد دی الوی عالم دی محدث دی دی وی زول تپوس درلم عیادت دپاره هغه وی بیهوشو سکرات الموت کو وی داسې لوگونی هوش کې راغی وی چې سترګې وړولې وی ما ته وی چې ابراهیم شاگرد ابراهیم وی کم رمی افضل له په سورلای باندې رمی افضل له او کنه پیدل رمی افضل له رمی د شیطانانو وشتو ته رمی وی حجان پویږي به حج لشي ورشي سړی نو رمی الجمرات کوي دا یو واجب عمل دی رمی کوي نو
ګوره امام ابو یوسف په حالت د زن کدن کې د شاګرد نه تپوس کوي چې ابراهیم کمه رمې افضل الله په سورلای باندې افضل الله او کنا پیدل افضل الله د ما ورته وی چې په سورلای باندې افضل الله اے ما ته وی چې نه اے بیا ما وی چې رب پیدل به افضل دی اے ما ته وی چې نه نه بیا راته وی چې ابراهیم کمه رمې پسې بل رمې کمه رمې پسې بل رمې لکه یو ورځ باندې صرف هغه غټ جمع روي نشتی شي او بیا نور نشي ویشتی نو وی کمه رمې پسې چې بل رمې هغه وی نو هغه پیدل ویشتل چې کوم دی افضل دی او دا چې کمې رمې پسې بل رمې نه وي نو هغه وی په سورلای باندې ویشتل بیا چې کوم دی په سورلای باندې که ولي نو وی دا افضل دی او دې کې بس ما دعا وکړه حضرت پاسیدم ویلا دروازې له تلې نو ما چې شاته نه د ښځو د جړا آواز راغی د جړا آواز راغی ویزه چې ما وی د امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ لغه روح چې کوم دی نو هغه پرواز کړو وی ما وی چې ګمرا دومره الله و ته دومره فقاحت ورکړی دی چې اخیری لمحات هم د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د شریعت او د حدیث مبارکو په تشریح کې او د غینې د مسائلو په استنباط کې چې کوم دنو هغه صرف شوی دی نو داسې زموږ اکابر تیر شوی دی نو موږ د هغه اکابرو واقعات هغه صرف در واقعاتو در حده پورې چې کوم دی پاتې شوی دی نور زموږ علم سره چې کوم دنو هغه موږ ډزې کړي موږ د کتاب ادب نه کوو کتاب چې کوم دی هغه موږ په امتحان کې پاڑ پاڑ کو بالکل پانی پانی کو ګوره د کمزای کې چې ته اوسیږي سبق وای د هغه دغه کلاس چې کوم دی هغې به ادب کې دغه ډسک او بنچ به ادب کې دغه چټایه به ادب کې که مدرسه کې سبق وای د هغه ریل به ادب کې اوس کے چر ریل کې تر د پاسه کینی نه بی ادبی ده دغه شان چې کوم کتاب کې ته سبق وای دغه کتاب به ادب او احترام کې او د چانه چې دا سبق وای د هغه استاد چې کوم دی د هغه به ډیر ادب او احترام کې هغه ستا روحاني پلار دی هغه ستا روحاني پلار دی په دې وجه باندې دا روحاني رشتې او دا رشتې چې کوم دی د موږ ته قرآن او سنت خیری دي نو چې څومره د موږ د قرآن او سنت سره تعلق کمزوری کیږي نو دا رشتې به ورو ورو کمزوری کیږي د موږ به د دین سره تعلق کمزوری کیږي او که چېرې دا زموږ د جومات سره تعلق او د قرآن او سنت سره تعلق مضبوط شو نو دا رشتې به چې کوم دی دوباره چې کوم دی خپل وجود ته راشي موږ به د دې غیر قومونو هر زمانه کې کرا ځي خو چې ستا ایمان مضبوط وي ته صحیح مؤمن یې ته به د هغې مقابله کوي د هغې د مفاسدو نه به ځان خبرې په دې وجه باندې هر یو دوایي ګورې چې تاسو وګورئ دوایي په پمپلیټ باندې د هغې هغه فواید هم لیکلي چې دا دوایي دې دی کې کار کوي دا پلانکای بکټیریا ختموي ډنګلای بکټیریا ختموي پلانکای بکټیریا ختمي لیکلي پې خو وسره وسره سایډ افیکټس هم لیکلي چې د دې سایډ افیکټ پسند دی چې دا ته وخوري نو تا کې به لږ غوندې ډرایونګ بنه کې بیا ہاں نو چې د سایډ افیکټ نه هم خبرې نو که دا انټرنیټ ته استعمالی نو د دې د سایډ افیکټ نه هم ځان خبر کړه په دې جمانې باندې دې مراد ته ویلو مچر دې نوجوانانو سره داسې یو خبره پکار ده چې دا د استعمال در حده پورې دا استعمالو ٹیلیفون میں راجی پلار دیر ٹیلیفون کئی یا کور ٹیلیفون کی بس ٹیلیفون در حد پور استعمال ہو یا کتب سے تحقیقی مقالہ یا تب تحقیق کے یا تب کے داسے سو سوال حل کے درغی در حد پور چکم دا استعمال ہو باقی دی استعمالات چ اسی پہ تو دغه دے کے الگ نیر تا پروت رے تاغل ویڈیو کے ابیا وہ شیر میں کلا الگ دتا ول دو رسائی ضرورت تے کدر لامبو زین ول موبائل کی دو ور ٹوب کا دے رہو نسا د ته چې کوم دی رسای ور غرزول ضروري دي او ته چې کوم دی هغه له ویډیو کې نه دی خو به ډوب شي نه وایي ویډیو مې روکړه چې کله دوه غو پیو خوړی درې غو پیو خوړی اما لومبنۍ ویډیو وي ما بیا یو بل تلکان وایي ما لومبنۍ ویډیو ما کړې وه دغه د هغه بل اکسیډنټ شو نو خلکو دغه وینو لا هلکه راشي دی اوچت کوي او دی چې کوم دی فلفور هسپتال ته ورسوي دغه وخت کې د ویډیو چې کوم دی هغه ضرورت نشته په دې وجه باندې ګوره ته مسکې یو ړون روان دی هغه ړون چې کوم دی هغه کوی ته روان دی کوی پسې مې رواني ترا فرض مزمات کا غد کوئی نہ بچ کا تو پدی فرض بانے چکن دی بیا گناہ عمل کے نو پدی وجہ بانے دا شریعت نہ مزان منگ خبرو کدے شریعت نہ منگ زان خبر کو دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات نہ منگ زان خبر کو تو قرآن و سنت نہ منگ زان خبر کو نو اللہ اغا ذات تے چا اغا پدی قرآن کریم پا ذری سرا خطہ عرب کی او اغا جہلاو کی اغای کی عظیم انقلاب رستو صحابہ متعلق
اگر علامہ اقبال ذکر کئی کہ وہ عجب تجھے کیا بتاؤ کہ وہ صحرا نشی کیا تھے، عجب تجھے کیا بتاؤ کہ وہ صحرا نشی کیا تھے، جہاں بینوں جہاں بانوں جہاں گیرو جہاں آرا. اور پدی یو شعر کی ایسی کمالو نکڑی، وہ اتا تا ذرا کا صحرا نشینانو چھ صحرا کیوں اسے دل با پیزار میں نو دو دروزی او دو قبل او دو دی سر دربو نبی چھ کم دنو کا کیڑائی جوڑے کڑی بھی کپڑی بے نوی نو دو ٹاٹ جامی بے چھوڑی بھی او دو ٹاٹ پا جامو کی بھی دو بٹنو پا طور بانی دو گرنڈی ازگی چھ کم دنو کا ٹوم بلیو خو. لیکن دا سی زمان استا پشان پا قانونی بنون استو تکیب ہوتا نوی پرتی پا صفہ بانے پراتو دور دور ریک باو سعودی کی باران نکی گی ریک بخام خواو نو پا ریک کی بناستو خو آئی عشق در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالی زمانگا اگا عشق نصیب کر دی، اگا عشق یا اللہ تعالی زمانگا استا سو نصیب کر دی چی غی کی عشقو نو اگا عشق ال تک پگا ایرو کی اگئی تے کم دے پگا خاور کی اگئی تے خوشحالی ور نصیب کڑے وا نو اگا ایرو کی او پخ خاور کی بناستو دروٹھے پتہ بن لگی دا.